شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زیم نزار یوسف زی په ځانګړي خبرونه کې هم د تحرک علی کوم څنګه چې تاسو ته پته را نن په دوبای کې د عجیز غریب ګل پزای کې په حال حباب کې د عوامي نشتلګون یو مشر ښاغلی ایمل ولی خان په درنوي کې دلته کې د یو غونډې بندوبست او تابیا شوی وه چې پکې د موسیقۍ د ټنګ ټکو روم ډوډۍ خلکو ته ورکړه او د پښتنو د ځینې تنظیمونو مشران او د عوامي نشتلګون مشران راغلي وو او پکې خپلې ویناګانې وکړې. د عوامي نشتلګون د پښتونخوا یو مشر ښاغلی ایمل ولی خان چې د سپندر ولی خان زوی دی او د ولی خان بابا نوسی دی او د باچا خان بابا کړوسی دی هغه هم دغه غونډې ته راغلی او خپله وینا یې وکړه. موږ غواړو چې تاسو لپاره هغه سره یو څو خبرې وکړو. نو راځئ موږ سره چې د ښاغلی ایمل ولی خان نه د هغه سوچ د هغه فکر او د هغه ذهن معلوم کړو. د هغه نه څه پوښتنې لرو او د چا پوښتنې ترې وکړو. شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زیم نزار یوسفزی او ګران مشر ګران مرګری ایمل ولی خان څوک چې د سپندیار ولی خان صاحب زوی دی او د ولی خان بابا نوسی دی او د باچا خان بابا کړوسی دی دوبۍ ته راغلی او عجی غریب ګل صاحب نن د ده په درناوي کې د یو غونډې تابعه کړې وه چې د عوامي نشتل پاټۍ او په یو کې میش پښتنو پکې په ډېر لوی تعداد ګډون وکړ. دا زموږ لپاره ډېره د ویاړ خبره ده چې ښاغلی ایمل ولی خان صاحب دا ساعت موږ سره موجود دی. د هغه نه څه پوښتنې لرو. را دی چې هغه سره ستړي مشئ په خیراله. ډېره مهرباني. لامل شي ایمل خان څنګه راغلی و دوبۍ ته؟ زه اسې خپل څه ذاتي چکر باندې راغلی وم او واړو سره راغلی وم او دلته خبر شوم چې دا مرګري راځي غونډې مونډې کوي. نو بلو زه یو غونډې راغلی وم. حاجي صاحب را سره هلته میلو شو نو ما ته یې وی چې راځئ به ضرور. نو ډېر خوشحاله شوم چې دلته رالم خپلو پښتنو کې تر منځه کېناستم. تاسو چې کوم بابا زمونږ ټولو پښتنو کې بابا باچا خان بابا ولی خان بابا ستاسو پلار سپندیار خان خپل ټول ژوند ځواني د پښتون قومي تحریک نظر کړه اوس د خلکو د پښتنو تاسو ته سترګې دي. ستاسو د هغوی په سیاست کې به څه بدلون راځي؟ د نوې دور نوې سیاست به ان شاء الله کوشش وکوم چې لارې مې اوماغي سوچ مې اوماغي فکر مې اوماغي او ټیکنالوژیز نوي طریقې نوي نور زمنګ په سیاست کې تبدیلی ځکه نشي راستي چې غریب نه پښتون خدمت کوو زوم د پښتون خدمت کوم غریب د پښتون د بقا جنگ کوو زوم د پښتون د بقا جنگ کوم غریب د پښتون د ترقه او د سوکاله او د خوشاله جنگ کوو زوم ان شاء الله د پښتون د ترقه د آبادې او د سوکاله جنگ کوم او غریب کې دي چې په هغه وخت کې د ځوانې وقف کولو هغه طریقې وی جیل زمما دور کې جیل نشته هغه شان سیاسي قیدونه نشته جلا ودرې نشته خو زم خو ځوانې مو پښتنو خدمت کوم او خپل ځوانې مو وقف کړی دا ان شاء الله کوشش مداده امید مداده او سوچ مداده چې جمع دیم نو د پښتنو خدمت په کوم او د پښتنو په لار به ان شاء الله جنگیږم. ان شاء الله تاسو پروت دي لکه خبرې نه کوي کنه خدای ته وګورئ. ایمل ولی خان صاحب تیر وخت چې موږ ګورو دا عوامي نشتلګون او درې ظلمي کول د پښتنو دا 15 کالونه واریا د 6 کالونه واخلي درې سلويخت کال یا 15 کال پورې چې کوم ظلمي دي سره دا عوامي نشل پارټي رابطه نه و. موږ چې دا ګورو په ظلمي کول کې د پښتو او پښتونولۍ هغه پیغام په هغه شکل کې خور نشي چې په کوم شکل کې نو دغه ظلمي چې کوم دی دا د پښتنو دا راتلونکي کول چې کوم دی دی به څنګه تاسو دی فکر ته دی ځین ته تیاروي په دې هم سوچ او فکر کړی دی؟ بالکل زما به مکمل سوچ او فکر دی او الحمدلله زه به دا ویم چې دا دوه کاله زما وشو چې کلی کلی گیم خپل هلی زلی کوم کافی ظلمی واپس خپل لارې درالل کافی ظلمیان را واپس شو او ظلمیان چې تلو نو زما په خیال یو خلا جوړه وو خلا د حالاتو د وجه جوړه وو چې منګه د خلکو نه لري ساتلو. نن الحمدلله منګه واپس هغه خلکو کې یو ځای یو نږدې یو دا تش زما د پلار نکلار نه ده. هر ظلمی د پلار او د نکلار چې ځان ته پښتون وي نو هغه لار د قام پرسته ده. زه په خپل زم هر ځای ته ان شاء الله ظلمو سره حاضرې کوم د ظلمو په سوچ او د ظلمو په فکر کې سیاسي عمل وړاندې بوزم او کوشش کوم دا چې ظلمي ځان سره واپس راولم. زما امید ده ان شاء الله چې زما دا لار رواني ان شاء الله ظلمي به واپس راپازي چې د ولی خان او د باچا خان په کور کې یو ظلمي بار روزي نو د ولی خان بابا او د باچا خان بابا د مرګرو ظلمي به ان شاء الله بار روزي. زما په غو ظلمو مې اعتماد ده او ان شاء الله واپس به متفق کیږو او په یو پلیټ فارم به راځو او دا نور خلک چې د ظلمو دعوی کوي عمدہ ظلمی به ورل ان شاء الله داغه داو گزار ور کوي. ا عوامي شل پټه چې پریتی بلدیاتی الیکشن کې سوک لګیا سره کم کار کردګی و یا د ولس مخې ته کم کار کردګی رااله تر دینه مطمئنی ا صحاده پورې او صحاده پورې نه چې دا کم زین راوچت شو او دې زې تر اور رسیدنو او یو خپل مقام ده. خدا زمنګ خيري مقام نه ده. زمنګ سوچ دا ده چې ان شاء الله د دین ډیر بره لړ شو د دین ډیر بره لړ شو او کوشش پدا کو چې نور مخکې ته لړ شو. نو ګورو نو مطمئنه ته ستريګې پوری یم چې او د اغه زین لګ راوچت شو خدا لګ راوچت دل زمنګ مقصد نه ده. زمنګ مقصد نور مو چته دل دي
هغه شان مطمئنه ته نمې ان شاء الله نور کوشش به پکې کول غواړي دا د دنیا کامونه چې موږ ګورو نور ملکونو کې ګورو یا په پاکستان کې دننه خلک دا سوشل میډیا دا سماجی اړیکو رقم ویب سایټونه چې دا په دې زلمی کول کې د خپل پیغام خورولو د خپل خبر خورولو یو لوی ذریعہ ګڼي عوامي نیشنل پارټي په دې سلسله کې لکه کمزوري ده که تاسو ځنې کارکونان یا ځنې تاسو غړي کار کوي هغه په خپل انفرادي شکل کې کار کوي تاسو دې تر ته پام کړی او بالکل موږ دې وخت کې اوس دا تر دوه کال چې موږ دا نوی تنظیم جوړ شوی دی موږ لګیا یو باچا خان مرکز کې موږ یو انفارمیشن سیل جوړ کړی دی کوم کې چې باقاعده ټیمز ناستی هغه زمونږ ویب سایټ ته ناستی زمونږ فیس بک ته ناستی ټویټر ته ناستی او هر څه لپاره بیل بیل ټیمز دي بالکل به لګیا یو بیا دې سره سره موږ چې کوم د ان وای او دا کوم تنظیمونه جوړ کړی دي نو هغه تم زمونږ باقاعده دا هدایات دي او دا هغه نه موږ مطمئن یو او اول د نن دوه کال مخکې هر چا دا ویډیو جوړ شي ان پی په سوشل میډیا دونه خنه ده نن هغه وخت نه دی نن کو په سوشل میډیا د نور خلکو کسان تیار ناستی نو زما مرګري مرسته ته بالکل تیار ناستی نن پاغه کې موږ را مخ کې شوی یو بالکل نوې دور سره څنګه چې ما مخ کې وې نوې دور سره د نوې ټیکنالوژیز استعمال سره به خپل سیاست مخ پړوان دی بوزو کوشش وکړو چې د دینم نورم خکو ان شاء الله ایمل خان دارته وای چې باچا خان بابا ولی خان بابا دا ناراسته ساسو او پلار اسپندیار خان هم دا ناراسته چې لر او بر جواب خان او پښتانه چې کوم دین دار کولی یو قابل خو چې یو دی ته په دې ناره یقین ساتي او د خپل ستاره سیاست بنیاد هم دا کړ ایمان مې په اسلام راوړې دا بیا مې دا ناره ده د دې ناره بار یو چله راو بار او یو افغان بالکل چې په کوم ځای کې د پښتنو خوره ده د دې تقسیم په کار نه دی چې منګو منو د اوس دا ډېر بیا داسې خبرې راځي چې لا فلال ډېر ښکار نه شو کولې چې کله را ته موقع ملو شو ډېر سباغه پورې ځان سره وساتم خو ان شاء الله تاسو به وینئ چې په کوم ورځ موقع ملاویږي زمار وزي نو په هغه ورځ به خپل قوم ته خپل جواب ورکوم خو زما په خوب کې دا خوب دی چې لرو بر یو افغان او ایمل خان دار ته وای په اخر کې چې دا لرو بر یو افغان په دې تیر وخت کې تاسو ولیدل چې په دې سماجی ویب سایټونو باندې یا په ټویټر باندې په فیسبوک باندې ځینې خلک لګیاري د اخو او د دې خور پښتنو په منځ کې کرکه او نفرت چې دا خوري نو ته څه غنې چې دا کم خلک ته دغه خلکو ته پیغام ورکړي دا ټول زما په خیال هغه خلک دي کم چې دا نه غوړي چې پښتانه دي یو شي پښتون یو قوت دی هټلر بیان ورکړو چې په پښتون په دنیا باندې دوه قوم دي چې دا راج کولی شي هغه دوه قوم کې یو جرمن ځکه چې هغه بذاته خود جرمنو او دویم پښتون یاد کړی نو زما یقین دی چې پښتون بدونه تکړه قوم ډیر قوتونه داسې دي چې هغه دا نه غوړي چې پښتانه دي یو ځای شي د یو چترې لاندې دي شي او کو دغه شوم نو زدا غنم چې پښتانه په دې دنیا راجم کولی شي دا ټول هغه خلک دي کوم چې منګه تقسیم راولي منګه درار راولي او د پښتنو پرمختګ نه غواړي د دې سلسله لپاره به ان شاء الله باقاعده افغانستان ته ځم افغانستان کې هم پښتنو سره ملاوي کوم کوشش وکوم چې خپل هلې ځلې هغه رښتم پښتنو سره ما غشانو کوم او دا نه را واپس راجم دی کوچ لروبر یو افغان کچری تاسو څخه پلان ډوټو کرا دا وکړه واک د خپل خدای په لاس کې درک هغه کوم سيزونه چې اول به کې په دویم او دریم نمبر کې نشم ویلې په ډکه مې ډیر څه دي خو لا نشم ویلې لا موقع نه ده خو زما په سوچ او په فکر کې آزاد پښتونستان ډیر مخکې دی من الله دی وکي چې ته په خپل کارونو کې دی الله بریالي کی او د پښتنو د خاورې او د وطن هغه خېګړې وکي او د باچا خان بابا د ولی خان بابا او د خپل پلار اسپندیار خان هغه هرمانونه سر ته ورسوي په اخیر کې د شمشان نړیوال ټلویزیون په شیشه باندې په ټوله نړۍ کې پښتنو ته او د دنیا ټول انسانیت ته پیغام لري زه پښتنو ته بالکل دا ویل غواړم چې خپل قوم پرستی خپل پښتو زمنګ رسم رواج تور طریقې دې بالکل مضبوط وساتو او هر هغه ناصر کم چې د پښتون قام د پښتنې خوره خلاف دي چې اغه د پاره د ټول یو ځای شو یو موټی شو کو د هر نظریه د هر سوچ او د هر فکر پښتون دی په کار د چمنګ د یو ځای شو د خپل قام د خپل بچو د مستقبل او د خپل خوره د بقا د پاره په یو قدم شانه بشانه لګیا یو او د خلکو مخالف د ټول کار کو ډیر مننه کوم ډیر مهرباني تاسو جی مهرباني